خدایا ټول کارونه زما په سر دي یا الله بیا موبایل خلاص کې نیولې دی او لګیا نه ټول کارونه زما په سر دي او زه به لګیم کارونه به کومه تمار واده کړې سله ده خلکو انګېندې کورونه په څلوري راټولی او زما دا د موبایل دی او دا د بل کار یې نشته د جبورې بیبي دا څه د ځان سره ګوره ګوره کې د کوچا ته خبرې کوه اوه بای تا بیا ماسک نه دی اچولی کرونا یو ځل بیا راخوره شوې ده او اے اوس کو حکومت ویلی دی چې نه بچا کر زه او نه بدا بلا کو تر اوړې او اے اغي لاک ډاون لا ګولې لاک ډاون پی جنې لاک ډاون پکې لازی دا پکې لا کوم بلا دا په مستا د خپلې ووري دا فوري تا خپلې تا جوړې په ما پوري ملګوا نو زه کوي وکنه بیبي تم خپلې تا واچوا وای کنه چې نن سبا چې دی کنه دا بلا بیا خوره شوې ده او ډیره خطرناک ده او ګوره چې چا سره ملاویږي نو د شپږ فوټه فاصله بلا او بکلا رکی نستانه بلا غټه بلا بلا په دې کور کې بلا وایشته کنه ته یې کنه تورې جامې نه بچول تک کتور بلا پکې ښکاری بیبي ته خو سمانه ما وړه تا ته خو زه بلا ښکارم تورې جامې دي اچولې دي تور کورې دي اچولې دي نو بلاګان خو تورې خوړل کوي تا خو زو خوړم نو بي بي اوس غصه په شادي نه وکړه چې پسین سره به سری کپړې اغونده ما بنده دي خپل عمر ته ګوري او بیا دي جامې اغوندي بس دې نه کړه اته لا باندې ولې سوځي خو کومه اے په خپلې ځاله لالم زویرا لالي ستا په ما کې سکار دي دام ستا زویرا وړي دي پر دې راله چا نه دي وړلې کینا دا کوډ ماري نور مور ما تړي رخ معلومه ښا اے موري بس قرار کې نه دلته پکور کې نن نه پکو نه بهر نه پوه شو کنه ولې به زم دا غم خاله به ما نه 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 اله څه چاته څه چاته اے دا څه لکه دا واده د زلمی په پوزا باندې د رومالم کې خوده لري څه پولیس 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 څه چل نه کړی وې ما موري په خیر ما خبر نشي کړی دي پولیس وی چې چا ماسک نه چولې دې ګار دې ورلو په مخه کې لکه تا خو د چیرو د بيزو په مخه کې دي خنه کړ تا خو چې په مخه کې نو خبري اسم د دې نه یاريږي یقینا مړه پیټه کدو اے تا د چما او یاد کړی څه شو زما د خوده فارته پوېږي ته دونه خخځه ته مال دا کور راټول کړه دا جامې اونغه
موکی بیا پراته ټولې مشرانې ګرځي چمبلا کورته راوړه خو ماڅه بلا پسر ډوله کې راوړې او راټو په دښمنه یا بی مالم پکې وار راکې کنا د خدای به انصافو یا موري نن سبا آسان کار دی په موبایل باندې بچی دینو خپل نمبر ورولېږي تا ته به کوټر واپس راشي ستن به وې د دیر شو کالو پورې وي چې کوم زړې د دیر شو کال یا به هم ستن وي یا بیبی د زهرو شتن نه د خدای به انصاف تا ته دی ویکسین بتا ته لګي خو کی دی چې ستاش پیته کاله عمر خو بدی نه یار ته کی دی چې دات یو کال دی بیم دات یا کال خو بدی امر اخو دا بیبا ای بیبی بیبی د جګ جنگ جګړو نه واوره او دا خبره کنه ډیر پسند دي ګر سره واوره ګوره دا چې کوم سلویخت نن لک سیوا شي وی دي کنه هغه له داستري خامه خاله گئی ځکه چې خدای مکه ته اوس انا جانا خو ته د چا کر بندول شي نه او نه موږ ته تد شو نه ته کورې اچ نو ستن خو نه کنه او په دې ستنی بسو شي لکه ما په پویکا نو بچ پښې کنه دا بیماری به تا نه لري نو هغه مو ته خو تا کرم ستاله خزه نه خو خو تا کرم د ټول کور کار لګیا ماشاءالله نو زه کوم دا وې مکنه چوم دا شانه تکړه اوسې او دا بیماری در پوری نه خلې کوي داستر ځان له وخت چې دکسه تکړه شي کنه یموري اوس ولا ټیک سی راواله ما دا بو زما انت می ټیک سی ته ویلی او موري ته به داسې پټنګ کې بیا راځي مون سره به یو ځین چې دا بیماری مون ته خدای مکه ونه کې پاتې کیږي وا خزه د ځان سره برغه بوزي وې منو نالا خو او زما نه به میاریږي چې بیماری راکو تاسو به زما سره نه ځي حساب کتاب میں حکومت اعلان کٹاسری دا ټول دی ځان اسپاټه ته ورسی چې ویکسین ستنی وته نو مطلب دې سړي خبره راته سپینه کا وساده خزه پګړ وړو نه پويګ یا بی بی نو ما خو ته انګلیش یا انګریزي نو ویلا لکه حکومت اعلان کړی دی چې دا کم زنانا یا کم کسان چې د دیر شو کالو د سلويختو کالو پوری دا د ټول لاشي او په اسپیټال کې د ویکسین ستنی وي چې دې مرز نه په امن او امان کې شي حکومت خو زمون د خو د پاره د اعلانونه کوي دې پسې وي چې ماسکو نه واچوي دا ته ګوره مور چا کړه چې لاله شي کنه نو شو له خو سره ملو شي ما ته چا ته ونیږي په صابون دې لاس وینځ یا دې په وبول هم په اکه لاس کې نو ته ډوډۍ خو نه من باندې تر اخر ها زه په صابون لاس دې ساري په سم ول په صابون لاس په خلاص وینځ باندې او الاو د څار دار کوم ته لچې ډوډۍ نو بی بی اخو چې ساري پاسي اسی منځي او وی دا اعلان کړی چې تاسو دا بار ناراشه یا دا بازار ناراشه یا چې ته د مړی ناراشه نو وی ډایرکټ 50 سره لاس نه ملای ډایرکټ پلاړ شي په وبو باندې ولاس نه وینځي صابون باندې به وینځي بیا بکې نه موږ سره به خبرې کوي نه وي درو ام الله خیرږي خدا کرونا د خدای بکیږي سي په عقل خو غاړه دا الله تعالی په فضل او کرم سره بکیږي نو په خیر لکانو سمدونی خوارا ټینګه کړی دا یخ سوري ته ناشتي خیر ګلیه په خیر په خیر په خیر هني دکی ګمو خو بچا سره خبرې ظالم وخت دې کرونا خو ملک تباہ برباد کړ نو ټوله دنیا خبر ده خو تاسو خو بیا هم جوړه جوړه کیږي خلکو ویل شپک شپک پټو درېږي تاسو خو یو بل د دونه نږدې شي وي دې اونې تا کارونه نه لګاوي نو نو کو بس ته ما ته دا وای کارونه خراب دي روزګارونه خراب دي نو خو بس دلته کې بناسي نو صبر بس دا خبره خو خرج دلته ناشتي بار ډیر موځ او ګرځي را ګرځي مې رزق الله ورکی دا کوي یا زما خوږی بیبی یا زما د شاتو نه خوږی بیبی یا زما ترسکونی بیبی او یا زما خستا او ګلدار بیبی خیر علی دیه
خوشحال اوسې بیبي زما څنګه خیمه بچی ته څنګه الحمدلله په دې کوټه کې تشمار ده حساب کتاب مې کوم چې د میاشتې څونه خرچه زمونږ کیږي وېما بیبي دا خبره پرې را حکومت اعلان وکړ خلصري ساری تور ساری جن ساری کټا ساری دا ټول دی ځان اسپیټال ته ورسی چې ویکسین ستنی وته نو مطلب دې ساری خبره راته سپینه کا وساده خزه پګړ وړو نه پوي یا بی بی نو ما خو ته انګلیش یا انګریزي نو ویلا لکه حکومت اعلان کړی دی چې دا کم زنانا یا کم کسان چې د دیر شو کالو د سلويختو کالو پوری دا ټول لاچی او په اسپیټال کې د ویکسین ستنی وي چې دې مرز نه په امن او امان کې شي حکومت لیونی خو نه دی چې تا وجنی حکومت زمونږ د خو د پاره دا اعلان کړی دی چې دا مرض نن سبا داسې را خور شوی دی په دې اوا کې چې کور په کور دا مرض دی په جومات کې خو پنځه واړه وخته بانګ وایي ما خو چې دا په جومات کې اعلان نه دی اورېدلی داسې اعلانونه دي خلک په جومات کې کوي چې سبا باره چوي په جومات کې اعلان کوي یا بی بی په جوماتونو کې داسې اعلانونه خو نه کوي نن سبا موبایل راغلی دی ټی وی راغلی دی خیبر نیوز راغلی دی خیبر ټی وی راغلی دی په هغې کې دا اعلانونه کېږي خموري ژبه دې نه ده د شمه کې ژبه ده ستا په خوله کې چکه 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 ژبه دې په تالونه لګي یا خدایا دا کوم وخت پاتې شم ویم دومره کمکه نه یم ډوډۍ په پوزه نه منډم په خولې کړم تعلیم یې که نه نو حکومت خو زمونږ د خو د پاره دا اعلانونه کوي ځای پسې وي چې ماسکونه واچوي لاړ ته ګوره مور چا کره چې لاړه شي که نه نو شلو ښځو سره مېلاو شي ما ته چې ته ونه لیدې په صابون دې لاس وینځه یا دې په اوبو له هم په اکې لاس کې نو ته ډوډۍ خو نه منګ باندې ته راغل زه په صابون لاس چې د سارې پاسه ما ویل په صابون لاس به خلاص وینځه به نو اله او دس چاردار کوم تا له چې ډوډۍ نو بی بی اخو چې سارې پاسې اسې مینځي اغوی دا اعلان کړی چې تاسو د بار نه راشي یا د بازار نه راشي یا چې ته د مړی نه راشي نو وی ډایرکټ په چا سره لاس نه ملای ډایرکټ په لاړ شي په وبو باندې ولا سن وینځي صابون باندې به وینځي بیا به کینې موږ سره به خبرې کین نه وی درو یا زوی دا زندگی کو ډیر ګران ادا داسې زوی دا ما کو پتا پسړه کپ کې کی وړو کی رات په وړو کې پاتې چې ویرال می مګنه هاو کدي ستنی په ماز چلو کو ما په وزول نو بیا بس یا بی بی نی غزه په وخت مقرر بخ په غزو مونږ ټول چې وخت پورا شي بیا بخ په غزو خو لکه احتیاط خو پکار دی حکومت په مونږ خپه کیږي مور زکه دا چی سوري وای چې احتیاط اوکه کی ولې نه منی یا زه چې وی باندې ما زه کو ته مر غړي رځه ته یاري کوم نه مې خبر تورې کورې نه دی وګه ما خو تا فلار نه ریږي یا بیبي ایمان دې کمزور دی د چا چې ایمان مز دی ایمان مې نه دی کمزور مر حق ته سما په یقین دی خو به وخت سم مې ورته دی ظالمانو تاسو اوس زما په فرق پز راغل شه یا بیبي نو ته په غلط ته په غلط یې ما څه څه ورکه وای زما غلط یې ما خدایا دا کوم وخت پاتې شما یا شمکه زما سوی دی ټوټلی بدل کو دوارا بچا بچاڑا گھر سے دس دس کبھی یار جانیا دے کرونا یہ خراب کو یار کارونا نشتے دے روزگارونا نشتے دے دا بکو سا یار آو کنا یار دومره خراب کړو چې اختر کې مغه نوې جامې مو نه چولې هغه درځي سره دکان کې پاتې شوې
ماته ګورا ما خدای چوری زو پس کوته تلو دغه بیا کار کړی دی ها تا خو بیا کار کړی دی خو جانیا یم الله خیر وکي خدا کرونا د خدای بکیږي سیا په عقل خو غا دا خدا الله تعالی په فضل او کرم سره بکیږي نو په خیر لکانو سمداونی خواراتینګه کړی دی یخ سوری ته ناشتی خیر بلیه په خیر په خیر په خیر هني دکی ګمو خو بچا سره خبرې ظالم وخته کرونا خو ملک تباہ و برباد کړ نو ټوله دنیا خبر ده خو تاسو خو بیا هم جوړه جوړه کېږي خلکو ویلي شپک شپک پټه ودرېږي تاسو خو یو بل ته دونه نږدې شوي دې اونې ته کارونهونه لګوي نه نو کوو بس ته ماته ده ووایې کارونه خراب وي روزګارونه خراب وي نو خو بس دلته کې به ناست وي نو څه به بس دا خبره خو خره چې دلته ناست یې بار ډېر موز او ګرد راګرده مې رزق الله ورکوي دا کوي به بس الله دې خیر کوي نو الله دې پکې خیر وچې زه لاړم مچان ډېر راغونډېږي راغون شوي دي چینی خو به درسره نهي زبر ده ته خو سم باچا سړی وی چینې ګلبري شکر د چیرالی زما ته حضرت داسې خپو وی شمه کې خپر استا دشمنان شي زمان زړه ډیر تنګو خو سو کوم د کور کارونه نه ختمیږي نو مړې د کور کارونه خو اړو ختمیږي نه وې ما یو سوچ کړم څه سوچو ګلپری ته ژوند هیڅ پته نه لګي ما ستا د پاره زړه بالکل پاک ته زما خوري خوګه خور وی شمه کې ته څومره ښه اے شمه کې ته خپل زړه خبر وکم ها واو ولی نه ته زما ډیر خوخه زما ډیر را باندې ګرانې اوه زما دا کوټ دومره خوښ دی کنه بس زه ویم چې هم دلته ناست یم او تا سره خبرې کوم په دې کور کې ناست یم دلته یې وای وای دا سره په خود خوې کنه ولی زه تا د وی خود افکار نه ما دا سما زه په خود نه ښکاری جوړ په شکل نه مخې دی مزګو دنګل یم دا زما کور دی زما په دې خبر په وجه مې خو خانه کنه نه مې دلنه پاکيږي ها نو تا زما ورسه خوخه نو وای پګړی تی پر پوسی ما څه دې رااله خراب کړو تشوی ځا یو کو تا کې هټم بیټی ختمې اے ته خود خپل مور سره بندوبست وکا سې سره بندوبست وکم هغه ته خو هم راځنه هغه ځي وې تاړه هسپتال ته بوزا او دا سن پیو لګو کني ګورې دا پردای بلا مون کر راولی ته خو بس هم دغه د کور کرم دینه بازار کرم دینه د کور کرم دینه بازار کرم دینه او چې بازار ته دوی کما نو تش لاس راشي نو څنګه لا شم بازار کې سوي د خو دي پولیس نه پریدي د خو دي ټریفیک وال نه پریدي د خو دي یو ځنه پریدي نو سر خرسي کې ورته خلک پس روز تر کو جاړي خټکی نه آل تک دلو خټکی مخیر خټکی بغیر نه چې تاسو په شان خلک بازار ته سي او ماسک نه اچي ماسک ولې نه اچي دا ما په کړه تنګي کې دا خدای به انصاف وي چې خو بیا د جیب کې مې چولې دا جیب ته پارا نه لري د پوزي او د خلې د پارا دی به ما غټاري تر څه شو ډایرکټر دا هغه د خدای بنیاد او باسي ویم دا چا د رکی نه لګي ز بس ولی تاسو د پیسو غم واغښته وای رښتیا هغه درې سمو شپې ته روپې لاړې درې په دا پاسوي یو ویر نو قیامت راغی خرچ هغه قودی را ته پاتې شوې یمې غر کبوي اسا 3 روپے 325 په تو روپو دي شړک پرو ګلپری وانا زړه دې رانه وستو ما وی چې دا ډاکو سوکته ډاکو نه ستا سکه د ترزوي ستا عاشقي نامدار آوا د ایشنا نامدار به د سیمین چې تر اوسه بوري د خپل کور نه کړم ګورن یاس پری نه رښتیا ګل پری ستا په عشق زما په سر یو وختم پاتې نشو کندول ته جوړ شو دا احسان په مامه کا ها دا وخت دې شمکې د لاس نشتا ویم دې شمکې سره خو بزو ګورم خو چې یو زل دې سنبال کړې په ډولې کې خپل کور ته یو سم دا ته ما ته په اروړي کې وې چې غنم سنبال کم نه په ډولې پسې برازم
چلدی زما خو تقریبا کم اس کم پو کم و من دنجو چې راغلی مو تاته اشاره کوم او دا غمور خبره مې د یو در په دې موبایل کې دا مخوکه وردن کې پیمان کې بیا ته اقوا کېږي بیا ته د سندومرا نبيشه دا شاهزاده بیا ته نه ني یا خدای پاک نو ماته سولی دي او اے اوس ته شاهزاده ني کله به وي اوس چې تا کوم نام دي ځان لواو شه کنه بس بیا سی ګناګاری غوا بیا و مې شمکه دا خبره پرې دا دا خبره پرې دا و م کرونا سم تبې راغشتل دا چې تبې راغشتې چې تاسو نه چم ویل ټول خلک په لړزان چې اخر کیږي او کنه ګولیا ټول دنیا پریشان ده چې دا بس چل کو اے ته خود خپل مور سره بندوبست وکا څه بندوبست وکم هغه ته خو مرزان هغه ځي وې دره هسپتال ته بوزا او داسن پیو لګو کني ګورې دا پردې بلا مون کر راولي برس رہے منو سپہنم بلا گھٹا بلا نشتا ولی نشتا زما وگن اس کار کئی کو تو گورا گورا مکے کنا نو زی خب آورا ما ویم زما را گھٹا بلا شتا او اغستا مورا یا ویم شما کہتا در ما دی مور نو ولی نوڑی اس خو نشتا کنا اس ہم ور پسین خطی خلق دا خواخیانو قدر کئی عزتی کئی بسے بسے گئی مال بڑی تکرین نو نکے خوا ستا اسے بلکار نشتا دا کوٹا دا او دا آنگر دے دا کوٹا دا او دا آنگر دے او چی آنگر تا رو سے نو بس ما پوری با ان خلی زما مور داسی او زما مور داسی مور خو دې د خلکو نه اوسګاریږي ما ته لګي چې دا کرونا چې کومه ده کنه دا بس تا به ریش چې مون کر به راوړي وې مې شمکه په خبرو کې د زما مور نه د غټلې نو دا غزوی به در نه سو غټي خو ما خبره نه غټه نو دا ته چلو که ته خبره ووره ته کرم دین مرن دین یادې کړه زه کوټه د انګل خبره کې کړه نو تر اله کارو ګوره چې زلا شمو غکارو کم سو کم اها او زه لکارم زه وګورم ته خو بس همدغه د کوره کرم دینه بازار کرم دینه ته کوره کرم دینه بازار کرم دینه او چې بازار ته دوی کما نو تش لاس راشي نو څنګه لاړ شم بازار کې سوي دی خو دی پولیس نه پریدي دی خو دی ټریفیک والے نه پریدي دی خو دی یوز نه پریدي مستر خرسي کی ورته خلک پس روز تر کو جاری خټکی می ال تک دیلو خټکی مخیر خټکی بغیر نه چې تاسو شان خلک بازار ته یو ماسک نه اچي ماسک ولې نه اچي دا ما په کړه تنګي کې د خدای بن صاحب وې چوم خو بیا د جیب کې مې چولې د جیب ته پاره نه لري د پوزي او د خلې د پاره دی یار دا بم وا چوما دا بم وا چوما خو تاسو ته کور ويم تاسو بلاګان نه چې تاسو بلاتاو نه مازغه مې کار نه کوي بيخي کار پرې خې دي دونه دونه خو مې تاسو په کور کې ما سره نه مې بس کا دا خو دومره سکون واره کور نه دی کې خو اډو سو جنگ جګړه نشته تو با به تو به مو باسا زمو د کور بچانی کور کو اړو په دې دنیا کې شته نه نشته نشته تو به روح په بلو خلق ولاري هر وخت مون کر چې نه چي سړیا زما خبرې ته واښه وای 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 ما ته ته سو پیری ویلې چې خبرې کوم کنه نو دا فالتو خبرې به نه کی مون ته به دار وږي کاوا به ما غاړې کړې څه شو ډایرکټر داغه دې خدای بنیاد وباسي ویم دا چا درکې نه لګي خپل ملګرو پسې ورلم هغه نه می تاسو کا غوسګار خیل کې ما سره کم دي وی روړه مون ته ځای نه دی معلوم ځای کم جوړ کړو وای ولی خا پیره کو جو رکشه سو نو بس کی دی شي که خا پیره کې لوتي ما ته په دن لګي خو یو زم نشته ما و پسې دا ټول لا قول رو لا غي مې مو پسې خوشي کړی دي خو پاتې نه دي نو تا خو چې دا ربري دي انت څه خو نشې تلې هم دل ته بچرته یې کنه بس لوتي دي دا ما خیال چې دا قرغه په مخه کې دوچته کړی هغه سم ربري دي نو بس تلې به یته ز بس ولی تاسو د پیسو غم واغشتو ویشیا هغه درې سبا شپې ته روپې لاړې درې په دا پاس هوي یو ویر نو ست قیامت راغې خرچ هغه قودی را ته پاتې شوې نیمه غر کا به وي اسا درې روپې درې سو په درې شپې ته روپو دي شړک پرو ها با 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 شړک دې پرې بس پدې خبر دا غشین خرڅو چې د کور به او زه نه بیا یو لساته ماس کوم یا د بوجې نه ماس جوړم چې په کوم نه غوښ لګي څو کوم تا به منم زه ځان له کومه سم کې دوه بي ماس نه روم دل ته بخره دي او مور ته نه ماس زه مال له ګرمي چې په خيکا ګرمي چې ونه په خيکا کدا په هم دل هری قسمتانو منوی ترشری به د خیر وشي غنم به سنبال کو او د خیر ګل پری سره به دما وادو شي نو هغه بوسم چې دینو بیغي غنم پکې داننو یا پروردګار علمانو بوسم خالی بوستي دانه پکې نشته سبو
گلپری وانا زلو دی رانه ویستو مامی چی در ناگو سوگتی داکو نه ستا سکه ده ترزوی ستا عاشقی نامدار آوا ده اش ده نامدار با دستی بینی چی تا روسا بوری دخپل کور نکرم گوران یاس پری نریشته گلپری ستا پا عشقی زما پا سری او ویختم پاتی نشو کندول ته جور شو دا احسان پا ماما کوا ها دا ویخته دی شمکی دل آسه نشتا ویم دی شمکی سر خو بزو گورم خوچی یو زل دی سنبال کری پا دوله که خپل کور تا یو سم دا تماتا پا اروڑی که وی چه غنم سنبال کم نا پا دوله پسی برازم گل پری غنم سنبال شوی دی خو یو دشمن مشتا او چه دغ دشمن می ریز مریز کلی نی نو تر حقی پوری تازه پس را دولیا که نوڑم سسو زمان دشمن دی دا سوک دی گل پری دا یواز استا دشمن نو د دې ټول نړۍ دشمن دی د ټول انسانیت دشمن دی هم ګل پری سبا د تخی دشمن وای په ککرې کې شملې وسکم داسې دې ځان نه اکټر جوړ کړی دی مړه سما خبر وکړه ماسغه دې راله خراب ولې ګل پری ستا په سر کې ماسغه شته ویم شته خو ستا له لاسه به ختم شي گل پری زما او ستا په لاره کې چې کوم غټ دشمن جوړ شوی دی د هغې نوم دی کرونیو ویم گل پری زه به د دې کرونا په ککرې کې ویکسین وسکم مړه دا څه په ګډوډو سرې د کرونا نه مخکې تا کومه لسې توره کړې ده زه ځه تا ته پته ده ټول کلی سیل شوی دی اس پا پولیس راشی تم ورزا کورتا اوزم ورزم جی تنور لمبکم اوه ما گل پری زم داسی او گیما نزو سوکم ورش شمکی بدل پخبر لاست پخ کردی وی تو با زمکی لده دو نغرب ورکو اوز پا دیتی تیل را استنیو وی غریب پار زی خواری زنو کورتا پا لار شنی خدا خلق نه دي زموږ دا خلق الته لاړه سیلې وکړه او فضل یې خوریږي نو زه په ویمه کنه چې هلته به لاړ شي او زه به سیل وکړم او ته خو هسې موزګار خیلې نو ته به دغه ټولې خزرې راغونډې کړي دا جارو مار ته د څه ښکار شوم د دغې خلکو ته دې خدای هدایت وکړي چې دا کوم خوراک نه لاړ شي او دا سیلونه لکه ستا لاړه شي بلکې نو هلته چې کوم خوراک کوي یا شربت څښي یا روډۍ خوري نو هغه سامان چې ته په یو دغه کې ور اچي کنه چې دا کې په دې چمنو کې خور کړې ځینې چې موار نه یم او ته خاطی شي سر ستا خو خپې هم کمزوري دي زما خپې کمزوري دي خو لاسونه مې کمزوري دي هلته جیبونه هم ځي او هلته ټوله دنیا هم ځي زما نه بوډایګانې بوډایګانې ښځې روانې ستا د مور په عمر ښځې روانې نو زه نشم پلی ویما داسې چل دی شمکې چې کم از کم په دې اپیسوډ کې خو دې نشم بوتلی چې بهر ګرځې نو دا بهرانه بلا کرونه نه ده دا به کور نه روړي او خدای مکه ته به په خپل هم ډېره ناجوړه شي دنیا خلک غم خادې پسې ګرځي سار لاړه شم ماسپخین راشم ماښام راشم یا دا سوک وای چې دا کرونه دا مرونه دا زه خو په دې نه پوهېږم سوک هم نه وای وای کنه بیبي دې موبایل دا موبایل ټول دروغ وای ښځه موبایل دروغ وای تېر شپه نو چا په دې خیبر ټي وی کې وای په خیبر نیوز وای په کې ټوی وای په میډل ایسټ وای په ټولو چینلونو وای او ته نه مانی زار ګول لکه دا ریشادیا او کنه بیبی زکه خود درته ما دا جنگ جګړې مکو او دا کرونه چې کوم نه کنه نو دا سلویخت نه پا به ما کنه چې سلویخت نه چا عمر سی وای کنه نو پاغي زیات اثر کوي Thank you.
اے ام بیا دی بوتال پسرا پرسول دی تندید نہ لاند را غرزی کی زما کی تا س چل دی نا دون درا پرسول دون گنجی دی پکرو چ چمون دی پلن تا ویوا بس نور خبر نہ پوی گا زما پے گھر میں کے ساڈو دی دا پکی خبر لگے دی سنگ دی پکی ساڈو دی ما با گمرات لا موزی ها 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 ما کومرات دی دلن دی کنا کومرات دی ا دی تا دی دی ول می دی دی پخیبر ٹیلیویژن میں کتلے ہو ایسا خستہ زیدی دا سخکولی زیدی دا یخ یخی و بابا گیروانی دا خستہ خستہ غرونو خدا خلق ندی زمونگا دا خلق آلتا لار سیلی ہوگا او خوزلی خواری کی نو زفا ویما کنا چی آلتا بلار شد او زبا سیلو کما او تو خو اسی مزگار خیلی نو دو برا غاتو دی خزلی را غونڈی کی دا جارو مار دا سخت کارا شما جارو مار زبا زبا شتول کمرار را جارو کم دا دغه خلکو ته خدای هدایت وکړي دا کم خوراک نه لاټیو دا سیلون لکه ستا نه نشي پیږي نو هلته چې کم خوراک کوي یا شربت کوي یا روټۍ خوري نو هغه سامان چې په یو دغه کې ورته کنه چې دا په دې چمنو کې خور کړي زی زی موار نه موته خاطی شي سر ستا خو خپل کمزوري دي زما خپل کمزوري دي کولا سونه می کمزوري دي هلته چې پونم زی او هلته ټول دنیا نزي زما نه بډای ګانه بډای ګانه خزي رواني ستا د مور په عمر خزي رواني نو زه نشم پلی ما دا چې شمکه چې کوم اس کوم پدی اپیزود کې هودنه شم بوتي سوچ مپې کو سوچ مپې نه کو چې دا په کومه خبره باندې خلک وایي کنه او زه به سوچ کوم نو لکه دا کار نه کیږي و عمل به کو بس عمل به کو چې ته شوړه موړه را شنو مې بیا بزو او دا ته چل دی کنه حبيبي نم ځان ساته هغه هغه مور بیا تل غواړي یو خېته بيبي هم ځان سره بوزو پدی کې سړي نه نو زه پتا ګرځوم کاغه به ګرځوم دا خو نه ته ما په وګه ګرځې او نه بيبي په وګه ګرځې مونږ به خسته په ګاډي کې ناست یو او ګاډي به رواني او ګاډي خو ډرایور چلی تعال خو د خیره ګاډي چلولو چلم نه درځي نو بس داس چل دی ما به ګمرا ته بوزو خاطا بس ٹھیک شو زه په سوچ کوم او کوشش کوم نو سوچ نه عمل په کوم خو چې دا په سوخ تنظیم کوم کنه رویم شمکه خپکه ګم ان شاء الله کومرات تبا زو زو نو اوس خو نه زه ته پیسو مې سوخ غمو کوم کنه ولا ما خاندي سخوري را خوري باندې سو سنال اے ټیکي مروڑا ای سم مروڑا خالی پیسی روڑا تی گمرات تا بلار شو ها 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 سخون بگی دا یخی هواگانی پاک فیزا آها ویما بی بی بس چل دے انا چی زما اومنا در کورا دیر بار مگرزا ولی وی ولی تا لکو سهر نما خام پوری زما جبیش وا ویما اے چی با هر گرزی نو دا بارانه بلا کرونا ندا دا با کور نروڑی او خودی مکت با پخپلم دیر ناجوڑا شی ایل دنیا خلق غم خواده پسی گرزی سار لارا شم ماس پخیل راشم ما خام راشم یه دا سوک وی چی دا کرونا دا مرونا دا سخو پا دی نپوی گم سوکم نوی وی که نبی بی دی موبایل دی دا موبایل طول دروغ وی خزا موبایل دروغ وی تیشوا نو چا په دې خیبر ټي وي کې وای په خیبر نیوز وای په کې ټو وای په میډل ایسټ وای په ټول چینلونو وای او ته نه مانی زار ګول لکه دا ریشادیا او کنه بیبی زکه خو درته ما دا جنگ جګړې مکو او دا کرونه چې کوم نه کړه نو دا د سلويخت نه پا بیمه کړه چې سلويخت نه چا عمر سی وای کنه نو پاغي زیات اثر کوي څه خبر یو نه یو او سبا نه یو سلوري راشه ما سره تل تک کی نه زما اونې سمړو کوزو وای نه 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 بیبی زله بخته پورته لکه الله دې پتا ما غري کې ما چې تاسو کا پکې کې نو بار بار نه کړ سم نه بس خو لا کلک بس وای وای بچدا پلان کې دا کور ول نه روان چې سب کا دې پسه خلک دې وای چې هر څه وای تا دې را له خدای جون دی لري خدای مګه پتا څه چلو شنو زه بجګړې چې نه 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 کنه بیبی دا خپلول مکو کنه نو ته لکه ته زما نه کرک کې خو دې دې نه کی چې ستې تا نه کرک او کما ته خو زما پس لکی خو کرونا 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 او بیبی ته خو زما خوګه بیبی وې زما پس لکی او سیګي او اے بیبی ته خفه کیګه ما خو دا خپلول ملول په پکې نه جنگولی دی خواگی خواگی خبری کرے او دا چل ما تا جول کرے سی
یا الله زمنګ د دې ټول ملک نه دا کرونا په خواګه طریقې سره ختمه کی او داسې ختمه کی چې د تویل نشم او هم داسې اتفاق زمنګ د ټول نصیب کې خوګوالي لکه چې سنگ خواخه وینګوره.